Bismillahir Rahmanir Rahim. Gravimetric calculations محاسبه په ګرامېټري کې موږ محاسبه شروع کړې وې چې د ګرامېټري انالیس کې اخر کې محاسبات څنګه تر سره کیږي کومن کلوراید آیون دی او دته موږ پریسیپیټیټینګ ریجن واچو رسوب ورکون کې عامل لکه سلور نایټریټ په دې مثال کې نو پریسیپیټیټینګ ایجنټ موږ کلوراید غوښته چې معلوم کړو او کلوراید معلومولو لپاره موږ اے جی این او درې دا موږ پریسیپیټیټینګ ایجنټ واچو او کلوراید موږ رسوب کو سرور کلوراید شکل کې کلوراید آئن پریسیپیټیټینګ ایجنټ دی دا زموږ پریسیپیټیټینګ ایجنټ دی رسوب ورکون کې کلوراید زموږ انالیټ دی او سرور کلوراید زموږ رسوب دی پریسیپیټیټ دی نو که موږ مولونو ته وګورو یو مول کلوراید د یو مول سرور کلوراید ماتلا کې یو مول کلوراید ایون یو مول سلور کلوراید راکې نو که ګرام ته موږ واخلو ګرام د کلوراید ایون دا به موږ سره مساوي شي ګرام د سلور کلوراید دا موږ سره مساوي کیږي اتومي کتله د کلوراید تقسیمي فارمولوي کتله د سلور کلوراید ضربی مولونو نسبت د کلوراید او د سرور کلوراید د مولونو نسبت شي نو کتل د زوبیا دا ولي کوم چې کلوراید ایون نسبت د اخلمه د اي جي سي ال سره نو مثلا پنځه دیش اشاریا پنځه ګراما کلوراید څومره سرور کلوراید ورکوي تقریبا یو سلو درې سوه ګراما سرور کلوراید ورکوي دغه کتلې چې ما اصولې کړلې خو دا اصل کې څه دی دا اتومي کتله د کلوراید ده اتومي کتله د چا ده د کلوراید دا چې درې څلوېښت ګرامه سرور کلوراید شي ما ولیکه دا اصل کې څه دي خو دا خو فارمولوي کتله ده د چا د اي جي سي ال ده اوس نو سرور کلوراید به څومره صحیح ده نو که زه واخلم چې جی ګرام به پنځه دشاریه پنځه ګرامه خو سلو درې څلوېښت ورکوي نو جی ګرام به سرور کلوراید جی ګرام یا ایکس ګرام یا وای ګرام کار څه ورته وایي نو جی ګرام کلوراید ایون به جی ګرام یا ګرام د اے جی سی ال ورکوي دا خو ما سره معلومی رسوب دی دا کنه خو زه وزنو ما نو دومره رسوب به دومره کلوراید آیون ور ګرام نو بیا که موږ زه نسبت واخلم دوی تر منځ نو ما سره به نسبت داسې راشي زه جی سی ایل غواړم نو جی سی ایل کلوراید ګرام چې دی دا موږ سره مساوي شي نسبت دی کنه دلتم نسبت دی دلتم نسبت دی دا موږ سره مساوي شي یل داسې واخلم چې جی سی ایل ما تقسیمي جی اے جی سی ایل او دا موږ سره مساوي شي فارمولوي کتله د کلوراید آیون په ګرام کې فارمولوي کتله د چا
the AGC. Abein mulun nisbat it chere, mulun taya hoye the nikul to khujurat nishta, fadat jooda wala pakar di 1-1 nisbat. Nata farmung dil tamanga ho dalele. No GCl gram the chloride ion taksimi gram the silver chloride ion da misai vishe tumi katla the chloride ion taksimi formula katla the silver chloride zarbi yo mul the chloride yo mul the Cl mulun nisbat ti khosu mushkil nishta yo yo de no G gramuna the chloride ion da musra misai vishe gramuna the silver chloride jos waram ti da peda ka da baza khata waram no masra barashi gramuna the chloride ion da musra misai vishe formula katla the chloride formula katla the serochloride zarbe gramuna de cha the AgCl no kono gramuna de AgCl atomi katla the chloride ion formula katla the serochloride obe de mulun shmer chi de aga yo yo de mungal tane de likele anta yo mul mul de chloride ion o mul de AgCl دلتا نسبت یا یو مولو اس کدی بل مثال تراشو کلورین دے سیل دو دے ادام رسوب کو سیلور نائٹریٹ سرا چا اگر پسیپیٹیٹنگ ریجن دے زمانگا او مونگ تا دو ای جی سیل را کرل مادل توزین دا دز مونگ بیم مثال شو یو مول کلورین دلتا دو مول ای جی سیل ور گئی نوز گو رہے گرامون دا کلورائیڈ تقسیم گرامون دا سیلور کلورائیڈ گرامون دا انالیٹ تقسیم چکم مونگ سر رسوب کڑے گرامون دا رسوب دا مساوی شی فارمولای کتلا دا کلورائی کلورین فارمولای کتلا دا ای جی سی ایل اس مولو نسبت دا ورا کلورین دل دا سو مولا دے یو مول کلورین اس ای جی سی ایل دے سو دے دو مولا نا تقسیم پر دو مولا نو تا سر با جی سی ایل یعنی جی سی ایل دوا دا بتا سر مساوی شی گرامون دا ای جی سی ایل فارمولای کتلا دا کلورین فارمولای کتلا دا ای جی سی ایل ضربی یو پر دوا نو اصل که دیکی منگو واخلو نو دا برخا چی دا اتمی کتلا دا کلورائیڈ فارمولای کتلا دا کلورائیڈ اصل که دا تشیره دا گرامیمیٹرک فاکتور دی او دا ستاگا الفا دا او دا ستاگا ایکس دی گرام دا کلورائیڈ دا انیلیٹر دا گرام دا که دلتا منگا واخلو دی بلمی سال کی نو دا ستا ایک شو او دا برخستا دا برخستا دا گرامیمیٹرک فاکتور شو او دا ای جی سیل دا ستا الفا دا اگر رسوب وزن دی نو دا ستا دا رسوب وزن دی دا ستا انیلیٹ دا جی سیل تو ایکس دی انیلیٹ وزن دی نو کوس منگا کمتونا پی کیوا چونو گرام دا کلورین ان کلورین با سو گرام جوڑ شوی نو ما سرا گرام دا سیلور کلورائیڈ نسو ما رسوب شوی ضرب اویا اشاره نه شپږ د کلورین کتلا اویا اشاره یو اوی تقریبا راځي فارمولای کتله د سیلور کلورائیډ یو سل درې څلور اشاره درې دوه ضرب یو پر دوه مولونو نسبت دی نو کما ته رسوب معلومی رسوب کتلا هغه قیمت دلته وضع کړه نو تا سره به ای جی سی ایل ټو چې دی د ګرام د کلورین چې دا به تا سره څه شي دا معلوم شي نو گرام دا کلورین با ماسرا مساوی شی گرام دا ای جی سی این ضربے دا اویا اشارے نہ ہشپکت شے دے اوکے گرام دا ای جی سی ایل نو یو مول دا ای جی سی ایل تقسیمی اسلو درس والی خشارے دری دو گرام دا ای جی سی ایل ضربے یو مول دا ای جی سی ایل سم رکی گئی یو اسلو درس والی خشارے دری دو گرام ای جی سی ایل یو مول دا کلورین سم رکی گی اگا ویا اشاره نه سی پر شپا گراما کلورین کی گی یو مول کلورین اصل که دادا سی جدا گرام پر مول دی
है ना ग्राम पर मोल लेता फार्मूला वेट दे जी सी लेता क्लोरीनम चीरे दाम सर ग्राम पर मोल ले डेढ़ दक्की क्लार ची नो डेढ़ दक्की ग्वाली दो जी ना दा ग्राम को दिल तपा दिशो उस विद्रुष ले खशार या डेढ़ दो ग्राम को दिल तपा दिशो मोल दे का ना यो मोल नयो मोल बराबर खत्म यो मोल जी सी लिशो फार्मूला वेट द क्लोरीन ग्राम पर मोल दे नो ग्राम ही बराबर पाते शो ची अगा अव्यय शारे ना हसी पर शपक दे और मोल द क्लोरीन लान दे रहा है और दा दो दी द्वार निस्बत ते यो मोल क्लोरीन पर मादिने ना यो मोल क्लोरीन मिसाई की गी दो मोल दो सेरो क्लोराइड सरा नो ग्रामेट्रिक फैक्टर मंग सरा दा मंग सरा मिसाई रिशो दा याद वाला रही फार्मूलावी कतला द आगे सब्सटेंस चे कम मंग वाड़ मालूम को द चाना फार्मूलावी कतला द आगे सब्सटेंस कम के रसुप शवे दे या कम मंग वजन कड़े दे आखिर की जरबे द ए बी निस्बत द दुई द फार्मूला चिकम एनालिट दे दाग मनु नुश्मिर ए और द कम सी चमंग सर रसुप कड़े दे या कम चमंग वजन कड़े दे दाग मनु नुश्मिर छे दे बी दे नम ग्रामेट्रिक फैक्टर छे छे कवले शु प्राइस दे शु दे फार्मूला ग्रामेट्रिक फैक्टर जी एफ या बाजे किताबों की मायल छे एफ ते पानी किताबों की फैक्टर न दाम सर्विस है कि ये अतुम अतुमी कतला है फार्मूला भी कतला दाग सब तो के छे मु गौर मालूम को तकसीमी छे कम से मु वजन कड़े दर सुब न रुस्ता निया रसुबी शक्ल के वजन रसुबी के दे या मसलन शक्ल रसुबी के दे उबखैया वजन रसुबी दे आया तकलीस न रुस्ता मु वजन कड़े दे सही ना यो वजन रसूबी यो वजन शक्ल वजनी नो या शक्ल वजनी दे या वजन रसूबी दे और ए बी दे दो आगे नस्बत दे ए नस्बत ए चे दे दा दे इनलेट मोनो नुश्मेर दे अभी मुन सारा दो रसूब मोनो नुश्मेर नो वेट अफेक्स नमंग सारा बा वेट दाम सारा मिसाई विषय वेट वेट जी मंग सारा जी दरसुप दा इन असल के मंग सारा द एनलेट तो कम से वाड़ मालूम कमा तो दाज माय एनलेट द दग एनलेट वजन चे दे पर ग्राम के दा मिसाइविशी वेट द रसु वेट द चा वेट द रसु जर बे ग्रामेट्रिक फैक्टर ग्रामेट्रिक फैक्टर द पारा फार्मूला छे और फार्मूला वेट दा के तू की चीज वाड़ मालूम कमा तकसीम फार्मूला वेट दा के तू की चीज واسر رسوب شوی ضرب د دوی نسبتونو د مولونو نسبت ای پر بی از د انلیټ وزن معلوم نو مخکې شارټ کټ کې مونږ داسې لیکلی و چې شارټ کټ کې مونږ داسې لیکلی و چې دا زموږ شی دی دا زموږ الفا قیمت دی او دا زموږ ګرامیټریک فاکتور دی او دا موږ سره مثال کې د شا سره एक्स दाम दो जी रिकर्स्टन नमा कार्य दा फार्मूल चले दा रास्ते